بیا هم سلامونه او نه کې هلي زه په دې ویډیو کې تاسو ته دی آی بی سی یو بل برخه تشریح کوم چې هغه هم دی ایمرجنسی اگزیت یا دی ایګریس په باره کې ده چې هغه هم بعضی شرایط په نظر کې باید ونیول شي څو دی اضطراري تخلیه په وخت کې د مرګ ژوبلې مخنیوی وشي دا دی زه له تاسو سره خپل کمپیوټر سکرین شریکوم International Building Code IBC means of egress, exit discharge. Exit discharge, the بهترین ترجمه یې دا ده چې اضطراري تخلیه یا د تخلیه ساحه چې څومره ساحه په کار ده چې خلک په اسانۍ سره تخلیه شي له خپله د عمارت نه یا هر څه چې وي کوم انکلوزر چې وي محاوطه چې وي له دننه چې خلک وځي بهر باید څومره ځای ته موجود وي چې تر څو چې دوی بالکل آزاد سړک ته ځان ورسوي دغه ته هغه ته اګزیت ډسچارج ویل کېږي په پښتو کې یا په دري کې ورته د تخلیه ساحه ویل کېږي زه اوس تاسو سره بعضې شیان د دا د کود یو صفحه دلته تاسو سره زه شریکوم دا یو عمارت ده دا یو بل عمارت ده په شاخوا یې کټاره ده سکیورټي فینس ده یا دیوال ده دلته خلک دلته یو بله کټاره ده کولی شي دا کټاره وي یا نه وي د دې دروازې چې راوځي تر څو چې بالکل سړک ته وځي پبلک وي دا معنی چې عامه سړک عامه لار تر څو چې وځي دغه ځای ته اګزیت ډسچارج ویل کېږي اګزیت شل ډسچارج ډایرکټلی ټو ان اکسټیریر اف د بلډینګ دا معنی چې باید دروازه باید بالکل د بلډینګ بیرون ته ورسي له دغه ځای چې راځي او دلته وځي له دغه ځای نه دلته وځي یا فرض دا بل عمارت دا جنې دي دروازې د خروجي دروازې دي دا بل خروجي دروازه د دغه ځای چې راځي داخله چې څو بخ بل کده بیرون دروازې ته ځان راځي دغه ته اګزیت ډسچارج ویل کی او ګریډ لیول اګزیت کوردا معنا چې د سړک په برابر باندې دا نه وي چې دا لس متر یا درې متر څلور متر سړک نه یاږي یا ټیټ بای د سړک په ساته باندې بیرون سړک ته دا یو بل مثال دا یو ځای دی چې دا یو تعمیر ده دا عمارت او دلته په منځ کې یو سرای غونډې زده لري کنه فرضاً ګلدانۍ غوښه خلک راځي دلته تفریح لپاره شته لنچ بریک چې اخلي تفریح دي دفتر دی مثال په ډول باندې او دلته میزونه دي چوکۍ دي چې خلک آزاد هوا کې کېني ډوډۍ خوري یا کېني دلته یو دروازه راوتلې دلته بل دروازه راوتلې ده او دلته بیرون راوځي دغه سیکشن اے اے دلته ده کچیرته دغه فاصله یې دې دروازو مت کې ده د وینګونو دا یو وینډ دی مارا ته بل وینګ ده دې مځ کې د فاصله تر لس فوټه کمه وي باید هدي اقل لس فوټه جګوالی دې خو ته لس فوټه جګوالی دې خو ته باید پروټیکشن ولې دا معنی چې د وور خطر ونه لري وور تر دغه تین دي چې باید وور فایر ریټډ والو کله لس فوټه زیات وي بیا پروا نه کوي فرن شل فوټه یا پنځه ویش فوټه یا دېرش فوټه وي بیا ډېر مشکل نه ده لس فوټه پورې کتر لس فوټه کم وي دا معنی چې کله چیرته وور لګیدلې وي دلته خلک له تا ونه شي وتلای وور لمبي چې وي راوځي دلته حرارت دومره وي چې دلته سړک په اسانۍ سره وتلای نه شي هم چې نه له دې طرف نو په دې سبب باندې دغه دیوال باید حد اقل لس فوټه جګوالی لنځکې نه باید د وور مقاومت ولري چې څو نه وور تې شنه لوګي لس فوټه په دې خاطر باندې چې د خلک چې وځي تر شپږ فوټه جګ نه وي لږه بعد دغه دا پروټیکټم نه وي بیا پروا نه کوي ځکه دوګي پورته دوګي ولمبي پورته چې کته تاثیر نه کوي دا یو بل مثال ده The means of egress is not complete. The means of egress is not complete until the occupants of the building have reached a safe place. Such a place is typically a public way, and that is relatively unobstructed and, more importantly, continuous. دا معنا چې د مینې ویګس دا چې یو څوک له یو عمارت نه عامه سړک ته ووځي او په لاره کې مخې ته کوم هیڅ موانع نه وي او نه کومه موانع وي نو کوم دور شوی چې ده دغه تخلیه د وتلو په لاره کې کوم موانع پک شي It is always possible to continue egress travel along the public way
until necessary level of safety is achieved. Yani da mana chi tur chu chi kafi andaza bandi safety ya masuniyat nada hasil shawai da mana chi tur spur mukammal la nada. The path of reach to the public way as well as for all components of the means of egress must be free of obstructions and other concerns that would delay occupants egress travel or to be delayed, restricted or unavailable. Yani po lara da kuma lara chida da khat sair di watalo po mans ki baid hech she da shne uchi de dei po mak ki de da wat de kasan chi uzi de po mak ki mawani ki ya slo ki ya farzan wadar ya kumbal chi farzan da shewi chi lak guldani gani ya farzan gavi de wani ya kumbal shewi chi baid darwaza mi da lara baid bi khi khlas wi chi to de dei mak wananis that would cause occupant egress travel to be delayed, restricted, and available. Delta Malikli stampeded Hajj. Apa Hajj ki chi da bazi waqt dir kasan mulish aga da chi plari bandi kum mawani mawjud. Aga da chi chi ghair mutarakhib wi so ku purzi ya farz chi ma de challas chi wali pa ki khalq khie bandi wali ya aga da chi bia khalq tri phoran ki stampede bu barak ya mukammal lecture zalaram tashti waima khoda ga da chi baid ma khabil ko khlas. It is important that the travel path outside of the building be continuously maintained in order to keep means of egress in a compliant condition. Da mana chi da bayrun la rasida sahad takhliye da bayt bilkul bilkul wasatala shi chi farzan wa khu azghi o buti drup ki ziyat la andaji ziyat ghan shi chi bayt gham di khalgo makhnis bayt hamesha maintenance wa ka wala shfan kachaman bayt hafta hafta ki wari bal shi bayt dur jag nis chi ki tul azghi o buti jag walad wi chalta bayt khalgo tala nis dal ti yo taswir da taswir di khash kare da yo building da wa dalta biruni wa gada sahad di gadi takhliya sahad چې دا ډیر شباهت لري د کابل کې د ادګا جماعت سره د کلی چې 50 فوټ منیمم سیف ان ابستراکټډ پاث تر دغه سیف ایریا ده دا د سلیکټ نشنې دی ده دغه ځای سیف ډیسپرسل ایریا ان د سیم پراپرټي د عین پراپرټي کې دا دیوال بیرونی دیوال ده کټاره دی دیوال دی هاته او دغه ځای باید حد اقل 50 فوټ لري د عمارت نه لري وي او په مخ کې هیڅ موانع نه وي دلته تر څو چې دی وزي سلیکټ چې وزي the gate possibly equipped with locks kawdalish da qulfun walari magar da sahaba safe we kafi an da zabandi wich khalb khizash permanently maintained and identified da pa yobal lecture kim tash tash kale wa da bayd hamesha maintain da manach bay sara hifz muraqabat de zay wishi chi wa kham la da ziyad zag nishib ki da garbage urta sut wa jangali murib ki sok wa na chewi چې دغه ځای بالکل صاف او پاک وي کچمنو کار شوی باید خلک چې ورشي خټي هم نوې پکې داسې ګلدانی او مګدار هم نوې چې خټي خلک باندې شي وتلای او دا ډیر مهمه ده چې سایز ات مینیمم 5 سکوير فټ پر پرسن دا په اول ډول لیکچر کې و چې کچیر ته ودای داسې وي چې هلته فقط خلک ولاړو دی ولاړېدل ځای وي چې شته منتظر وي ما تاسو ته چې فرض ټیکټ فروشي ده یی ټیکټ دروازې مخې ته خلک ولاړ دي سود ټیکټونه واخلي باید د فینا فرب سره باندې حد اقل 15 فټه مربع ځای وي دا هم دغه څه ده چې راووتل د منتظر دي چې تخلیه شي نو دلته باید دوره ځای وي چې د فینا فرب سره باندې حد اقل 15 فټه مربع ځای موجود وي استاذ ایا څو مثالونه خایم چې دغه دې غنه دا د جمهوریت کول د سعودي عربستان کې مکه کې دغه یو دوا درې څلور پنځه شپږ منزله ده اول دمزه کې سر د دوام دریم څلورم پنځم پنځه منزله ده دل خلک رځ دا پل دل د ګوري چې دلته له حد زیات خلک ګڼه ګونه زیات ده پنځه فټ شاید دوه فټ زیات نه وي افی نفر دا ډیر خطرناک ده بل دا چې دي تاسو په یو لیکچر کې ما ویلی و چې دی فرار لار بایت دوه نیم سو فټ زیات نه وي دلته د فرار هیڅ لار نشته دا پنځه مزل لمزه کې نه جګ ده دلته که څوک ټوپ نه واچي ژوندای نه پاتې کیږي دلته کم نه کم پنځه مزل څوک کته ځان واچي ژوندای نه پاتې کیږي کله کله چې د غستانپیډ وشي بیروبار چې وشي بعضی کسان دلته خیز راکوي خیز واچي دلته غدي مرګ یقیني مرګ دلته ته خلک ته پښو لاندې کیږي او د مشکل په خوي بل دا چې دلته وګوري دغه لار د خلک راځي یا راځي د جمهوریت یا وځي دلته ګوري خلک څومره زیات درې له درې ځایونو راځي خلک دا یو دا بل دا بل دلته ګوري دغه ځای خالی پاتې ده مګر دل هیڅ امکان نه نشته خلک ټول دته ځای شي باید هدا اقل 50 فټه دغه ځای نه لري او دغه 50 فټه مربع دي فين نفر لپاره ځای باید موجود دلته غځای نشته
او البته دغه ځای کې کدا دي جمرات او پل دی افرن دی میرا یو برخه ته چې هغه ته هغه د حج خلک خلاص شي چې بیت راځي دغه جمرات ته یو شپه پلاری باندې کوي مزدلفه ورته وایي په هغه کې دغه هم تنگ چلته دي خو هغه غزولو ځای نه شپه خلک حاجیان هلته کوي فقط ناست په ویده کې دی پرې وتلو ځای نه وي نو دلته مشکل دا ده چې ځای تنگ د شاخوا غرونه دي دي دا امکانات دي لیدلو امکانات هم نشته نو دلته باید د حکومت چې په غزه کې چارواکي دغه باید د بیروبار د مخنیوي یو بل منیجمنت چاره یو کوي چې د انجینر چاره خو هغه هم باید مګر ډیر زیات دا ده چې کراود کنټرول باید یو کوي سره هم کنټرول کړئ شي دا و دې ویډیو اخر برخه خدای دې وکړي تاسو استفاده ځنه کړئ کور مو ده